بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. زموږ به ان شاء الله نن په بل ټاپک باندې خبرې رول اف مایکروبس ان ویسٹ واټر ټریټمنټ. هغه ټول ټاپک دی، هغه مایکروبز او هغه سره روان د مایکروبز یا مایکرو ارګانیزم زموږ د انسانانو لپاره چې کوم کردار ادا کوي هغه باندې خبره لا پیل اوس هم روانه ده. اوس دا مایکروبس چې کوم دي دیو زموږ سره ویسٹ واټر ټریټمنټ وایي څه ته اول ویسٹ واټر وایي څه ته ویسٹ وایي مونږ مطلب فضول یو شی چې چا نه پالتو شي او واټر اوبو ته ټریټمنټ مونږ علاج ته وایي. دې مطلب دا دی چې لکه فرض کړه په کورونو کې یا په مختلف کارخانو کې یا په ډیفرنټ ځایونو کې اوبه استعمالېږي، خلک اوبه استعمالوي. کلیر په هغه به اوس خبره کوم. دغه اوبه مطلب په څه نه څه طریقه باندې ګنده کېږي او دا اوبه بیا واپس په دغه ټیم کې انسان واپس ځان نشي استعمالولی، نو دغې ته مونږ ویسٹ واټر وایو. ساده پښتو کې مطلب ګنده اوبه. نو اوس سره د ټریټمنټ څه مطلب دی، دا کوم اوبه چې ګنده شوي دا اوبه موږ واپس ټیک کولی شو، واپس صفا کولی شو او واپس انسان دا پخپله ځان له په استعمال کې په یوز کې راوستی شي. نو دس از کالډ ویسٹ واټر ټریټمنټ. نو اوس دا ویسٹ واټر ټریټمنټ چې کوم دی د دې چې کوم پروسیجر دی دا مطلب په 3 سټیپس کې مکمل کېږي. په هغې به ډېر خبره کوو، خو دې نه مخکې موږ دا خبره کوو لکه فرض کړه دا ویسٹ واټر دی یا دا ګنده اوبه دي، دا اوبه ګنده ولې شوي، دا د څه د وجې نه ګنده کېږي. نو په دغې به خبره کوو. لکه دې خو ګورې زموږ سره لکه فرض کړه دا زموږ سره مختلف کورونه دي. کلیر زموږ سره یو کور دا دی، فرض کړه یو کور دا دی. په دې کور کې مختلف خلک دی، هغه خلک مختلف کارونه کوي، لکه مطلب کپړې وینځي، لوښي وینځي، یا اودسونه کوي، یا څوک لامبي یا فرش وینځي، ډیفرنټ کارونه کوي په اوبو باندې که نه. موږ د اوبو خبره کوو. دغه اوبه د دې کور نه بهر ته راوځي، د دې کور نه بهر ته راوځي، داسې په دې لښتې سره میلاو شي. کلیر نو دلته چې کومه دا اوبه دې کور نه راوځي او دې نه راوځي، په دې کې خو دغه مختلف ګندی که نه. نو داسې به نور کورونه وي او دا کورونه دا اوبه دې لښتې ته راوتي او دې لښتې نه مطلب دا اوبه زموږ نه مخکې بل غټ لښتې ته به لاړ شي، د بل غټ لښتې نه به چېرته خوړ ته لاړ شي، د خوړ نه به بیا سیند سیند بیا مطلب داسې مخکې چې څومره واټر باډیز دي، غټ غټ واټر باډیز دي، دریابونه، سمندرونه وغیره، نو دا ګنده اوبه هغه طرف ته روانې. ښه نو موږ د دې کورونو خبره کوله. دې خو ګورئ ډومیسټک واټر، د ډومیسټک واټر د وجې نه دا اوبه زموږ څخه ګنده کېږي. هیومن ویسټ مطلب دا دی انسانان چې کومه مطلب تشې میچاز یا ډکې میچاز چې دوی کومه کوي هغه هم مطلب د دې اوبه هغه یوز کوي که نه. نو دغه اوبه هم دغه کورونه بهر ته راوځي. په دې لښتو مختو کې اکثر په دې غاریو کې دا چې کوم د دې کموډونه یا فلشونه دي هغه څه په دې طریقې چې د کورونو کې چې کوم فلشونه هغه مطلب هغه نه پیپونه بهر دې لښتې ته راوځي او دغه لښتې ته هغه هر څه ډایرکټ راځي، ورسې روانه د غټ واټر باډي سره میلاوېږي، دریاب یا سیند یا تالاب وغیره سره میلاوېږي، هغه اوبه ګنده کېږي. ښه د انسان د ویسټ د وجې نه. بل زموږ سره دی رین واټر مطلب باران. لکه فرض کړه باران وشو، باران چې په دې ځمکه باندې وشو نو دوی له ځان څخه خاوره راوبیوله، خاوره او دې اوبو ځان سره راوړه. دوی دغه باران د اوبه دي واټر باډیز لښتې یا خوړ سره میلاو شي او اوبه یې ګنده کړي، اوبه خړې شي. ځکه چې باران وریږي دا خاوره ځان سره وړي نو دا اوبه د دغې وجې نه هم ګنده شي. بل زموږ سره انډسټریل ویسټ د دې نوم پته لګي چې چېرته څه کارخانې وي، هغه کارخانو کې مختلف کارونه کېږي، په هغو کې مطلب اوبه استعمالېږي. نو په هغه اوبو د کارخانو کې اګن من بهر ته راوباسي او د دې لښتې سره یا د دې خوړ سره یا د دې خوړګۍ سره میلاوېږي او دغه انډسټریل ویسټ هم په دې اوبو کې شاملېږي. او بل اګریکلچر ویسټ مطلب دا دی لکه فرض کړه دا زموږ سره یو پټی دی، په دې پټي کې زموږ سره څه بوټي دي، په دې بوټي چې موږ کوم سپری کوو هغه سپری یو خطرناک کیمیکل دی، هغه هم د دې اوبو سره شاملېدی شي. نو بیا ورته وګورئ لکه ډومیسټک ویسټ مطلب په کور کې چې کومه اوبه خلک استعمالوي یا ګنده شو هغه راغلی، د انسان چې کوم فضول مادې دي هغه راغلی، او د باران اوبه هم دا زموږ سره اوبه مطلب خاورې ماورې سره میلاوي، کارخانې او اګریکلچر ویسټ. ښه دا اوبه چې د دې مختلفو اکټیویټیز یا مختلف کارونو د وجې نه ګنده شوي، نو اوس دا اوبه مطلب مخکې موږ غټ واټر باډیز چې کوم دي سیندونه یا تالابونه دا موږ هغې ته نه پرېږدو چې دا ګنده اوبه هلته لاړ شي. د هغې وجې دا ده لکه فرض کړه دا زموږ سره غټ واټر باډي دی یا سیند دی یا تالاب دی که هر څه دی، موږ دا غواړو دا دلته رانشي. د هغې وجه دا ده که فرض کړه دا اوبه دلته راغلي نو په دې دا اوبه که فرض کړه دې ځای نه بیا چېرته انسان استعمالوي نو دلته کې خو دا مختلف ګند دی په دې اوبو کې که نه، نو دې انسان ته یا د دې وچې ځناورو ته مختلف بیماریان یا مختلف مسالې پیدا کولی شي. د انسان او دې وچې ځناورو نه علاوه په دې اوبو کې مطلب دننه مختلف بوټي یا مختلف ځناور دي، مایان وغیره
هغه ته مسله پیښه نو موږ غواړو چې دا به مخکې لاړ نشي کلیر چې دا ته مخکې نه بوزي نو دا به څه وکړي دا به بل سره وګرځي د دې سینه او د دې به وکړي تر ټریټمنټ څنګه کېږي علاج به څنګه کېږي اوس په هغې باندې خپله خبره کوم خلک د ویسٹ واټر ټریټمنټ د ډیفینیشن ته وګورئ د پروسس هغه عمل اف ریمووینګ د لرې کولو کنټمینټس ته وایي په دې اوبو کې چې غیر ضروري څه شی پروت دی بس هر هغه شی چې د دې اوبو کوالټي هر څه ولا خراب کړي دي هغه په دې اوبو کې پروت دی دغې ته موږ کنټمینټس وایو لکه د انسان فضول مادي یا په کور کې صرف صابون وغیره یا داسې نور څه ګند دی مطلب فزیکل یا داسې کیمیکل مختلف شیونه دې شاملېږي دغې ته موږ کنټمینټس وایو یا مطلب چې ورته خاور راوړتل مطلب هر هغه شی لنډه خبره دا ده چې په دې اوبو کې پالتو دی اضافي دی په دې اوبو هغه ته موږ کنټمینټ وایو فرام ویسٹ واټر د ویسٹ واټر نه دا کنټمینټ لرې کولو ته موږ ویسٹ واټر ټریټمنټ وایو ها اوس موږ په دې پوه شو خو چې اوس موږ مین ټاپک موږ دا دی ویسٹ واټر ټریټمنټ د دې ویسٹ واټر یا د ګندو اوبو صفا کول مطلب د دې ګندو اوبو علاج کول څنګه علاج به کوم لکه دا اوبه دي کارخانې دي یا د کورونو اوبه دي یا د انسان هیومن ویسٹ پروډکټ دي کلیر یا د اګریکلچر نه یا د انډسټري نه ټول ګند دي اوبو ته میلاو شو موږ نه غواړو چې دا اوبه چېرته غټ واټر باډیز ته لاړ شي دا به موږ سایډ ته راوګرځوو او سایډ کې به موږ د دې ټریټمنټ به وکړو علاج به وکړو دا به موږ ځان له دوباره د استعمال قابل کړو ښه نو د دې ویسٹ واټر ټریټمنټ چې کوم پروسیجر دی طریقې کار د صفا کولو هغه زموږ سره دا په 3 سټیپه کې موږ صفا کولی شو اورنی چې کوم سټیپ دی هغې ته موږ وایو فزیکل پروسس ته موږ فرامري ټریټمنټ هم ویلی شو په دې فزیکل پروسس د نوم نه پته لګي چې په دې کې بس فزیکل ویسټ مطلب دا دی لکه دې کې دا اوس اوبه روانې دي د کور نه ته چا څه پلسټک راټول فزیکل چې تا ته ښکاري هغه په دې اوبو کې نه حل کېږي پلسټک یا مطلب ټیمان یا شیشه یا لرګی انیثینګ چې مطلب داسې شی په دې اوبو کې روان دي مطلب هغه په دې کې نه حل کېږي نو هغه به مونږ دغه په فزیکل پروسس باندې درک کوو په فزیکل پروسس به څنګه درک کوو په فزیکل پروسس به داسې درک کوو چې دلته کې به ورته موږ یو فلټر ولګو جال به ورته ولګو ټیک ده زموږ سره پکې جال دی دا اوبه ټول سره روان وي او دلته کې هغه فزیکل چې کوم لرګی شیشه ټیم پلاستیک وغیره چې څه دي هغه به دلته پاتې شي او نور اوبه به ښکته دلته راځي زموږ سره کلیر دا زموږ سره نور اوبه دي علاقې ته راځي ټینکۍ ته دې ته موږ فلټریشن وایو د دې ځای کې نه چې دا اوبه موږ دلته چڼ کړي د غټ ګند یا غټ سامان ته موږ چڼ کړو دې ته موږ فلټریشن وایو کلیر فلټریشن دا اوبه چې بیا ښکته دلته رالي دا به دلته پرتې وي دې ته به ته لږ صبر وکړې لږ انتظار به ورته وکړي دې کې چې کومه خاوره مواره اوس راغلې ده هغه خاوره مطلب دلته لاندې یخته کښېني د دې خاورې یا د دې مطلب هغه کوم شی چې په دې اوبو کې پراته دي د هغې یخته کېناستل دې ته موږ سیډیمنټیشن وایو کلیر دا خو زموږ اولنی فزیکل پروسس وشو فزیکل پروسس کې موږ څه چلو کوو یا فرامري ټریټمنټ کې موږ څه چلو کوو چې دا اوبه دي په دې اوبو کې به فزیکل ویسټ پروت دي فزیکل ویسټ لرګي شیشه کمرې ممرې غټي یا کپړه یا پلاستیک انیثینګ دا به موږ په دې فلټر په دې چال باندې درې کوو او دې عمل ته موږ فلټریشن وایو بیا به سیډیمنټیشن دې ته وایي چې په دې کې کوم خاورې ماورې یا شګې وغیره دي هغې ته به صبر وکړي هغه به یخته کښېني نو دا په دې خاورې یخته کېناستو ته دې ته موږ سیډیمنټیشن وایو نو دلته کې چې بیا دا فرض کړه زموږ څه لاندې خاورې دي او دلته یخته کېناستې نو دې ته موږ وایو سلج ټیک ده او دا بره چې کوم زموږ څه دا اوبه پاتې دي دې ته موږ افلوینټ وایو دا خبره اوس یاد ساتئ ښه دا خو زموږ سره دا کار وشو لکه د فزیکل پروسس وشو اوس پکې بیا زموږ سره دی بایولوژیکل پروسس ته موږ سیکنډري ټریټمنټ وایو او په دې سیکنډري ټریټمنټ کې به زموږ سره ارګینیک ویسټ وي اوس د ارګینیک ویسټ مطلب دا دی چې په دې اوبو کې ستاسو داسې شی حل شوی دی پروت دی پکې را روان دی چې هغه ته د ځناور یا د بوټي نه حاصل شوی دی هغه دلته راغی او دې اوبو کې اوس پروت دی په دې افلوینټ کې پروت دی نو دلته کې به اوس موږ راپرېږدو مطلب اوس زموږ اصل خبره دلته راکړه د مایکروب نو دلته کې به مایکروب راشي چې مایکروب راغله نو په دې اوبو کې چې زموږ سره کم ارګینیک ویسټ وي هغه ارګینیک ویسټ په دا مایکروب یا مایکرو ارګانیزم په طور خوراک استعمال کړي نو دغه مایکروب به دا ارګینیک ویسټ خوري دی به د ځان انرژي استعمالي او ورو بستا اوبه دغه ارګینیک ویسټ نه صفا کړي په دې ټاپ کې اصل خبره دا وه چې دا موږ د مایکروبس خبره کوو نه چې مایکروبس موږ څه کار کوي دا اوبه موږ مطلب دلته غټ شیان دي چڼ اوبه دلته رالي خاورې ته یخته کېناستې دا اوبه اوس په دې کې
زموږ سره ارګینیک میټر دی پروت دی یا ارګینیک ویسټ پروډکټ پراته دي هغه ته موږ څنګه درې کوو هغه ته موږ د جراثیمو یا د مایکرو ارګانیزم په مدد سره درې کوو هغه مایکرو ارګانیزم به راشي دا ویسټ پروډکټ به په طور خوراک ځان استعمال ځان په انرژي جوړوي نو ستاسو به ورورو صفا کیږي د دې بایولوژیکل پروسس نه بعد اخرنی بیا زموږ سره د کیمیکل پروسس د موږ ټرشری ټریټمنټ هم ویل شو مطلب کیمیکل ویسټ څه مطلب ګوره دلته چې کومه کورونو کې صابون صرف وغیره استعمال شوی دی یا شیمپوان وغیره استعمال شوی دي یا په کارخانو کې ډېر شیان استعمالیږي هغه اوبه را روانې دي که نه هغه کې به خامخا څه کیمیکل هغه کیمیکل د انسان یا د دې ځناورو یا د دې سمندري مخلوق دپاره مطلب ښه نه دي ټیک نه دي نو دلته چې کومه زهریله کیمیکل دی که نه کوم خطرناک کیمیکل دی په هغه به موږ نور کیمیکل ور ورته نو هغه خطرناک کیمیکل باندې چې کله موږ د نور کیمیکل ور ورته نو هغه زهریله کیمیکل اثر به ختم شي This is called chemical process. ګوره دا اوبه دي مطلب ویسټ واټر ټریټمنټ د دې علاج موږ څنګه وکړو په درې سټیپس کې موږ دا وکړو فزیکل پروسس دا دی چې اول په سر خو په دې اوبو کې چې ستاسو داسې غټ شان شی هغه په دې طریقې کې غټ فلټر به تولې غټ شی به د شاته پاتې شي مخې ته اوبه راغلې دې ټینک د غټ علاقه ده ټیک ده نو په دې کې چې دا کوم اوبه راغلې په دې کې څه خاور مور راغلې هغه خاورې ته کېناستې دغې ته بیا موږ سیډیمنټیشن وایو باقي چې کوم اوبه پاتې شوي د پر سر باندې د خاورو باندې ته موږ افلوینټ وایو دا چې کوم شی یا خاور یخ ته کېناستې ته سلاج موږ ویلی شو نو په دې افلوینټ کې یا په دې بر اوبو کې زموږ سره اوس ارګینیک ویسټ پراته دي مطلب هر هغه شی چې د ځناور د بوټي نه موږ ته دې اوبو ته میلاو دي او مطلب نقصاني دي نو هغه مایکرو ارګانیزم راشي او هغه به ختم کړي په دې ټول ټاپک کې زموږ مقصد د دې مایکروبس د دې سټیپس بیا کیمیکل پروسس دی کیمیکل پروسس کې مطلب د کارخانو د کورونو مختلف کیمیکل په دې اوبو کې میلا شوي دي هغه په دې اوبو کې نو داسې کیمیکل په دې ور ورته چې هغه کیمیکل به ورسره ریاکشن وکړي هغه کیمیکل اثر به ختم شي ښه جناب دا خو مونږ د اوبو صفا کولو یا د ګندو اوبو صفا کولو ټریټمنټ وکړو اوس په دې فایده سره دا مونږ ولې وکړو د دې فایده دا ده ګوره مونږ ته چې کومه اوبه مونږ ته چې کومه میلاویږي فرش واټر هغه ډېرې زیاتې کمې دي زیاتره اوبه واټر سایکل باندې واپس کېږي که نه اوبه لکه فرض کړه سمندر دی یا زموږ سره دا کومه خړونه سیندونه دي دا خو اوبه ایواپریټ کېږي او بهر لاړ شي د هغې نه وریځې جوړې شي واپس باران وورېږي که نه واپس د باران خړوبو سیندونو ته اوبه کې بیا سمندر ته لاړ شي زیاتې اوبه هلته یا په غرونو کې د واورې په شکل کې پرتې نو تا دلته فریش واټر کم میلاویږي نو دا اوبه چې ته کوم استعمالوې دا لږ ډېر چې تا ته دي دا ته واپس ریوز کولی شي په دغه طریقه یې صفا کړه او دا اوبه ته اوس استعمالولی شي بله په دې کې چې دا افلوینټ خبره شوه دا اوبه صفا کوو خو چې په دې کې ته یخ کې کم دا سیس پروت دی دا خټه شان ټیک دی دا سالډ شی دا سلج چې موږ ورته وایو دا سلج موږ به طور فرټلایزر هم استعمالولی شو فرټلایز مطلب دا دی چې دا خاور راواخله او لاړ شه په ټوکې به بوټ وکره بوټو ته یې ورکړه نو بوټو له مطلب دا فایده ورکوي ځکه چې په دې کې به خامخا داسې څه ارګینیک ویسټ مطلب یخ کې پروت وي هغه به پکې حل په دې کې په دې خاورو ماورو کې نو هغه به بوټو ته خامخا فایده ورکوي زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ بیا به که خیر په بل ټاپک کې ملاقات کېږي تھینک یو الله حافظ